د فبروري دویمه یکشنبه امریکا کې د سوپر بال د یکشنبه په نوم یادېږي. په دې ورځ د امریکایي فوټبال د ملي سیالۍ فاینل ترسره کیږي چې میلیونو خلک یې نندارې ته کښېني. سږ کال دا سیالي دا ځل په لاس ویګاس ښار کې د امریکا کنساس سیټي او سان فرانسیسکو د ټیمونو ترمنځ وشوه او د کنساس سیټي ټیم چیفز وګټله. د امریکایي فوټبال سیالیو او د سوپر بال د یکشنبې ارزښت په اړه د دې سیالیو افغان مینوال عمر احمدزی صاحب سره خبرې کوم چې د شیبه د سکاک له لارې په پروګرام کې راسره مل شوی دی. پروګرام ته احمدزی صاحب ښه راغلاست. ډېره مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله. پیل به داسې وکړم چې که اول زموږ کتونکو ته په لنډو ټکو کې د امریکایي فوټبال لوبه تشریح کړي چې د عادي فوټبال سره څه توپیر لري. سلامونه او نیکی تاسو ته او ستاسو لیدونکو اورېدونکو ته په دې هیله چې روغ او جوړ بیاست مننه. راځو ستاسو پوښتنې ته. امریکایي فوټبال او عادي فوټبال چې په امریکا کې ساکر ورته وایي یا ساکر نومیږي ترمنځ ځینې توپیرونه دي چې دلته به یې په څو مهمو توپیرونو باندې وغږېږم ستاسو سره. لومړی توپیر یې دا دی چې په امریکایي فوټبال کې ګول کیپر چې موږ په ساکر یا په عادي فوټبال کې وینو هغه نشته. او دوهم توپیر یې دا دی چې امریکایي فوټبال لوبه چې ده نسبت ساکر یا عادي فوټبال ته لږ څه کرار یا سلو ده. او بل تاسو وینئ چې د بال په شکل کې هم توپیر شته چې په امریکایي فوټبال کې د بال شکل بیزوي شکل لري او په عادي فوټبال کې بال لکه څنګه چې موږ یې وینو فرق کوي. بالکل. بل په امریکایي فوټبال کې د سکور جوړولو سیستم فرق کوي. سکور ډېر سکور امکان شته نسبت عادي فوټبال ته. نو دا ځینې هغه مهم توپیرونه دي. احمدزی صاحب د اوس که دغه لوبې ته هم ملي لوبه یعنی ورته ویل کېږي خو د امریکا ملي سپورت بیسبال دی. د امریکایي فوټبال مینوال ډېر یادېږي. دې لوبې سره د امریکایانو د علاقې سبب څه دی ستاسو په نظر؟ زه چې څومره فکر کوم د بیسبال لوبه چې ده د بیسبال لوبه خو دا یو سیزن چې که چېرې دغه په اړه موږ وغږېږو یو سیزن اته میاشتې دی او اته میاشتې کې یوه لوبډله یو سلو دوه شپېته لوبې لري. نو دا ډېر زیات دی که څوک د کومې لوبډلې مینوال د هغه لوبډلې هر لوبه تعقیبول ډېر زیات وخت او د انګلیسي په اصطلاح کمیټمنټ غواړي. او فوټبال که راواخلو هغه ولس ګیمه دی په یوه سیزن کې او یو سیزن اتلس هفتې دی یا دوه نیمې میاشتې. نو د هغه لوبو تعقیبول دومره وخت او دومره هغه د چا وخت نه نیسي. نو په دې خاطر زه فکر کوم چې د بیسبال تعقیبول هغه یو څه ډېر زیات وخت نیسي نسبت فوټبال او نورو لوبو ته. بله. احمدزی صاحب د دې لوبو لپاره ټکټونه هم په ډېر لوړ قیمت خرڅېږي. د سوپر بال د فوټبال لوبې په اړه یوه ځانګړې خبره هم د دې مالي اړخ دی چې د میلیارډ ډالرو تجارتي اعلانونه هم بیا پکې نشریږي او امریکایان یې د یوې ملي ورځ یعنې په توګه دا ورځ لمانځي. د دې اړخ ارزښت بیا په څه کې دی؟ په امریکا کې سوپر بال د کال تر ټولو غټترینه لویه برنامه ده د تلویزیون پر مخ. تیر سوی سوپر بال چې ما وکتلې تقریبا شاوخوا یو سلو درویشت اشاریه څلور لیدونکي درلودل د تلویزیون د لارې. نو په دې خاطر همدا دلیل دی چې زیاتره شرکتونه او کمپنیانې غواړي کوشش کوي چې د سوپر بال په وخت کې خپل تجارتي اعلانونه دوی د تلویزیون پر پنده باندې وکولی شي نشر کړي. او ویل کېږي چې یو تجارتي اعلان چې د دېرش ثانیو وخت نیسي مصارف یې د اووه میلیونه څخه تر اته میلیونه ډالره پورې دی په دېرش ثانیو باندې. بله. احمدزی صاحب یوه وروستۍ پوښتنه. افغانان زیاتره د کرکټ او فوټبال سره علاقه لري او همدا لوبې هم په افغانستان کې ډېرې مروجې دي. آیا د امریکایي فوټبال افغان مینوال هم شته دلته مخصوصا په امریکا کې؟ او په خپله تاسو د کوم ټیم سره علاقه لري یا کوم ټیم ډېر خوښوئ؟
بله کوم افغانان چې دلته په امریکا کې زیږیدلي یا غټ شوي دي زیاتره د دې لوبې مینهوال دي. په های سکولونو کې، په ښوونځیانو کې دغه لوبه شته او زیاتره افغانان لوبغاړي هم پکې شته چې برخه اخلي په دې لوبو کې. او زه خپله د واشنګټن کمانډرز مینهوال یم چې د ډي سي د منطقې لوبډله ده. نو هغه په دې چې زه هلته تقریبا د ژوند ډېره برخه مې هلته وخت تېر کړی دی، هلته اوسېدلی یم. نو متاسفانه چې په دا څو سیزنونو کې ډېرې لاسته راوړنې نه لري، خو بیا هم ځکه چې د هغه ځای سره زه تعلق لرم نو په دې خاطر باندې زه سپورټ کوم او مینهوال یم. ښه، په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ ټیم هم کامیابیانې ولري. خو په دغو لوبو کې چې اوس د کالیفورنیا یا د سان فرانسیسکو او د کنساف یا د چیفز لوبډلو ترمنځ، په دې کې بیا تاسو د کوم یو پلوی کوو؟ په دې کې مې د سان فرانسیسکو لوبډلې پلوی مې کوله. او په دې چې اوس دا په دې چې تاسو په خپله په سان فرانسیسکو کې ژوند کوئ، په هر حال ډېره مننه کوم عمر احمدزی صاحب ستاسو د وخت نه او د دې نه چې زموږ بلنه مو منله. کور مو ودان. مننه ستاسو، هیله کوم سلامت، په خیر اوسئ.